علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو ډیر د افسوس مقام دی چې کله نه هم دا کیمرې والا موبایل راغلی دی نه د لاسا ډیر کورونا وران شوی خوم دی ملګرو تاسو به دا ویډیو په سوشل میډیا هم ډیر کتلی وی چې دا ویډیو په غرونو کې جوړ شوی و چې الته کې یو جینه او هلک یو داسې حرکت کړي او د هغونه به هغه ویډیو سوشل میډیا ته هم کتلی و د هغې باوجود باندې هغه جینه کورنۍ په شرمونو باندې هم شرمېدلې وه او هغه الک خپل کلی هم پریښی و ملګرو اوس هم هغه د جینه اورور را پاسېدو او خپل خور یې د غیرت په نوم باندې ډیره بې دردۍ سره ووجله ملګرو په دې وجه ووجله چې کله نه هم هغه ویډیو په سوشل میډیا باندې ویرل شوه نو بیا به خلکو ته نو بیا به خلک را پاسېدل او دغه جینۍ ورور ته یې پیغورونه خوم کول اوس دغه جینۍ ورور پولیسو گرفتار کړی دی او هغه ټول حقیقت بیان کړو چې خور به داسې کوم غلط کارونه کول چې ورور ته نه ډیر سخت تنګ راغلی و اخره ور مجبوره شو تمانچې را واخیستله او خپل خور یې په خپل لاسونو باندې قتل کړه نو ملګرو که تاسو ځان د دې ټول معلومات نه پوره خبرول غواړي نو مهرباني وکړئ زموږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلی بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسي ملګرو تاسو به په سوشل میډیا دا ویډیو ډیره زیاته کتلی مهم وي چې یو جنۍ اولکتي چې هغو په غرونو منځ کې یوه داسې ویډیو کړې وه او هغه ویډیو ځکه چې د پخاشه ویډیو وه هغه ویډیو بیا زیاته ډیره زیاته وایرل شوه چې کله هم وایرل شوه کله چې هغه ویډیو د جنکو هغه مور پلار ته ورسېده د هغو کاکاګانو ماماګانو ته ورسېده نه هغو په خپل قام قبیله کې په شرمونو باندې او شرمېدل ملګرو چې کوم هلک ورسره کړی وه هغه الخو دوبۍ ته ویزه وکړه او هغه دوبۍ ته وتښتېدو ملګرو هم د هغه جینۍ رور را پاسېدو او چې کوم د خور یې واده و نو ما هغه د واده په ورځ باندې په لاس باندې نکریزې هغه جینۍ پورې کړې وې نو تمانچې را واخیستله او خپله خور یې پنځه ډزه په دې سر باندې ویشتله او دا یې هم ویلي چې ما د غیرت په نوم باندې قتل وکړو زه دا نه غوښتم چې زما رور دی چې زما خور دې بل چا ته واده شي او د بل چا کور دې هم وران کړي ملګرو اکثر همدغه رنګ د ویډیوګان لا سړیر کورونه وران شوي خوم دي ملګرو زه خو پښتنو ته دا خواست کوم چې تاسو په کور کې بالکل کیمرې والا موبایل مه ساتئ ځکه چې تاسو دا واقعه هغه به ستاسو مخې ته پاره یو عبرت وګرځي چې بالکل تاسو د خپل زنانو نه په هغې کې ویډیوګانې مه کوئ الله مکه نن سبا خو داسې ایپونه راغلي دي چې تاسو به د ځان نه خبر هم نئ او ستاسو د زنانو ویډیو په سوشل میډیا باندې ګرځي او خلک پرې ګوري او په هغې به ستاسو د قام قبیلې په شرمونو باندې وشرمېږي الله پاک د هر چا عزتونه محفوظ کړي السلام.